لا إله إلا الله محمد رسول الله زمان يما پتا محمد رسول الله په نگرهار ولایت کې شایق رسنیز مرکز دروځي مبارک میاشت په مناسبت د ختیځ زون په کچا د ناتوینکو ترمنځ د ناتویلو سیالي تر سره کړه. د ناتوینکو ترمنځ د ناتویلو دغه سیالي په شایق رسنیز مرکز کې تر سره شوه. د دې سیالیو ترتیب کوونکی قاری حامد احمدی ویل چې د شایق رسنیز مرکز لوري په نگرهار ولایت کې ناتوینکو ترمنځ د ناتویلو پیل شوې سیالي درې پړاوونه درلودل. نوموړي ویل چې ناتوینکو په دغه سیالیو کې درېیم پړاو ته لار پیدا کوونکي ناتوینکو ته یو شمېر تحایف هم ورکړل شول. حامد ویل چې د ناتوینکو پیادو سیالیو کې د ننګرهار ولایت مرکز جلال آباد ښار سربیره د ختیځو درې ولایتونو ناتوینکو هم برخه اخیستې وه. تقریبا د شپاړس اوولس اتلسو تر منځ ناتوینکي راغلي دي او په دغه سیالۍ کې برخه اخیستې ده چې دا سیالۍ زموږ درې پړاو لري. په لومړي پړاو کې هغه ناتوینکي چې ښې نمرې واخلي او د ښه غږ خاوند وي، ښه استعداد ولري، په دغه برخه کې ښه کافي تجربه ولري، هغې د دوهم پړاو ته لاره پیدا کوي او د هغې نه وروسته دوهم پړاو ته چې څوک لاره پیدا کړي د هغې نه وروسته بیا یو بل دریم پړاو دی. د یاد پروګرام څو تنه ګډونوالو بیا د شرق راډیو تلویزیون سره په خپلو خبرو کې د شایق رسنیز مرکز د منې تر څنګ په هیواد کې په ټولو شته رسنیو غږ وکړ چې د روژې مبارکې میاشت په مناسبت دی ورته د ناتویلو سیالي ترسره کړي. نبی اسلام چې دا فرمایي وایي د بدو مجالسو نه یوازې کېناستل بهتر دی او د یوازې کېناستلو څخه چې چېرته د دیني بیان وي، نعتونه وي، پروګرام وي، تلاوت وي، قرآن کریم څه فضایل بیانېږي، هلته کېناستل دا بهتر دی. نو د شرق راډیو نه بیا هم مننه کوو چې دغسې پروګرامونو ته دوام ورکړي چې نور خلک هم تشویق کړي. نو عبادت بازی هم دا هم وي چې تاسې تلویزیون نه ښې خپرونې، اسلامي خپرونې مکمل انداز سره داسې وي چې د پیغمبر صورت، سیرت، اخلاق دغه پکې بیانېږي او خلکو ته د پیغمبر هغه اخلاق او سیرت ورسیږي، نو خلک به د ډیرو ناکارو اعمالو نه لاس واخلي، لکه جنگ، فساد او دغه قتل و قتال، دغه بې ځایه چې کوم دی که نه، د دې نه لاس واخلي. او بل طرف ته به دا هم وي چې په خپل کور کې به هغه معاشره او اخلاق او انداز ښه شي د زنانو سره، ماشومانو سره. د مدني ټولنو د یووالي شورا مشر حاجي نجیب الله صاحبزاده ویل چې د اسلامي فرهنګ د ودې لپاره دغه ډول پروګرامونه ډېر مهم دي. د اسلامي فرهنګ د ودې، د اسلامي فرهنګ او د هغې د تقویت په خاطر باندې دغه تشویقي برنامې او پروګرامونه جوړیږي. زه په دې سلسله کې د حسیني صاحب د نام مننه کومه چې دوی خپل حمایت او مرسته په دې چوکاټ کې کړې ده. بلکې دا سلسله به نه یوازې په همدغه یو چوکاټ کې د کلام لپاره پاتې کیږي، بلکې انشاءالله راتلونکي برنامې او پروګرامونه زموږ شته او تل هر کال پاتې شوي دي چې موږ د حسن قرات برنامې شروع کړي. او دا نه یوازې اول سر کې موږ په ننګرهار کې شروع کړي، بلکې الحمدلله شکر اوس د افغانستان په سطح باندې ټولو رسنیو شبکو د لارې هم سرته رسیږي. لکه څنګه چې آبا او اجداد او مشرانو زموږ د دې ملک او د ملت خدمتونه کړي دي او د هغوی نه موږ او تاسو ته په میراث باندې همدغه دین پاتې ده او دا ملک او دا ملت را پاتې ده، نو موږ او تاسو به اوس په خپل نوبت باندې ان شاء الله د خپل دین خدمت کوو او دغه سیالي به په کار باندې اچو. په ننګرهار کې د ایران قونسلګرۍ د فرهنګي چارو مسؤل الحسیني ویل چې دغسې پروګرامونه جوړول په ولسونو کې د اسلام مبارک دین لیوالتیا او مینه زیاتوي او موږ هم ژمنو چې ورته پروګرامونو په جوړولو سره د امکان تربیر د مرسته وکړو. از هر ګونه همکاري و مساعدت در برپایی این گونه مسائل حمایت میکنیم و چون کشور جمهوری اسلامی ایران و جمهوری اسلامی افغانستان هم کشور مسلمان هستند، دوست هستند، برادر هستند و اشتراکات فراوانی ما نسبت به هم دیگه داریم، هم از لحاظ دینی، هم از لسانی، هم از لحاظ فرهنگی ما خیلی به هم نزدیک هستیم. په یادو سیالیو کې د اول مقام ګټونکو ته 10000 افغانۍ، دویم مقام ګټونکو ته 30000 افغانۍ او درې مقام ګټونکو ته 15000 افغانۍ د جایزې په ډول ورکړ شول. هیر د نوې چې د ناتوینکو ترمنځ دغه سیالي خبرونه په نږدې سورزو کې به په بشپړ ډول د شرق راډیو تلویزیون او نرګس راډیو څخه نشرته وسپارل شي. دا په داسې حال کې ده چې تیر کال هم پروژې مبارکه میاشت کې د شایق رسنیز مرکز لخوا د حسن قرات سیالي د ختیځ زون په کچه ترسره شوه.